دا جنې خسري که د پرهر ته واده شوې ده، یو خاوند دې مړ دی وسلې ورته واده شوې ده. دا جنې خسري که د پرهر ته واده شوې ده، یو خاوند دې مړ دی وسلې ورته واده شوې ده. هغه چې ښه ډېر تعلیم یې کړی و استاذه وه، هغه بې تعلیمه شانتې خر ته واده شوې ده. هغه چې ښه ډېر تعلیم یې کړی و استاذه وه، هغه بې تعلیمه شانتې خر ته واده شوې ده. نو دا په ژوند مینه جنۍ هسې زهر نه غواړي، دا چېرته د مینې نه منکر ته واده شوې ده. دا په ژوند مینه جنۍ هسې زهر نه غواړي، دا چېرته د مینې نه منکر ته واده شوې ده. نو زه هم ښه ساده یم چې تا د رب نه غواړمه، پرهه د سهار هم کله نور ته واده شوې ده. زه هم ښه ساده یم چې تا د رب نه غواړمه، پرهه د سهار هم کله نور ته واده شوې ده. دواړه به جوړه جوړه روان د ننګ میدان ته وي، ښه شوه چې ملاله چېرته نر ته واده شوې ده. دواړه به جوړه جوړه روان د ننګ میدان ته وي، ښه شوه چې ملحله جینۍ نر ته واده شوې ده. ولې به شاعر ما شاعر سره واده نه کړو؟ اورم چې ډاکټره یو ډاکټر ته واده شوې ده. ولې به شاعر ما شاعر سره واده نه کړو؟ اورم چې ډاکټره یو ډاکټر ته واده شوې ده. هره دویمه درېیمه پوښتنه صنمه کونډه ده، لر ته واده شوې ده او که بر ته واده شوې ده. هره دویمه درېیمه پوښتنه صنمه کونډه ده، لر ته واده شوې ده او که بر ته واده شوې ده. دا جنې خسري که ده، پرهر ته واده شوې ده، یو خاوند دې مړ دی وسلې ورته واده شوې ده. دا په ژوند مینه جنۍ هسې زهر نه غواړي، دا چېرته د مینې نه منکر ته واده شوې ده. دا چېرته د مینې نه منکر ته واده شوې ده.